عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ پس بچے را گئے ورتوی اے زما گران پلارا زمانگا گڑاو بی زخلاس شویدا بابا جانا منگ نلار خطا دا آغی طرف تا دا جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بچو گڑی سری داغی دا بچو گڑی و چیلی سری گی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائل اے بچانو قرار کی نئی منڈی ورپسی موخی اسی نہ چتا سی خپل سارو ایرانی سی او دا قائی نامدار سارو لیل تکلیف پون رسی گی اے بچو پریدی چیز منگ سارو کم خوالال پاغی بتلیوی خو اے بچیانو خیل کوئی اسی نہ چستا سی پو جبان دی دا قائی نامدار دن وسو گڑی او بیزی ترور ان کی اگا چیتا لڑی لاری نشی بے بور پسی اگوی منڈی ہوئی سلمانی فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ظلی پلا را روان دین اڑان دی حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لو بی کئی آئے ہائے غورائی نندر تداکم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ بعضی خلق ہوئی ویر اس بدا چیر سے پیدا کی گی چدا خودے ہوئی چتا سے شدن ایک کانو سرا خودے دا سے خبر کلم نہ کئی چاغلی نہیں اللہ منگتا قیمت پوری ہوئی چی شہید صادقان سرا رشتون خلق سرا کہ رشتون خلق دا قیمت پوری نہیں نبی با اللہ حکم نہ کولو اللہ دا عباس خبر حکم خونہ کئی اللہ دا آغی خبر حکم کئی چاغوی موجودی اللہ وی اے خلقو لار در نبا نغتا کی گی کتا سے دنے کانو ملگری شوئی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک پلار روان دیو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ پلار کی معشومان سارا لو بکئی سلمان فارسی دیوالتا ادرے دلو دامی دا قائی نامدار دا دنیا نا دتلو نا بات خبر دا سلمان فارسی دیوال سارا دا سی والار دے اوڑی رسیات خفا دے چاور دویلی سلمان فارسی خوزگن لارا خکولاو دا تا دا ست تکلیف دے چی تا والارے اگر اس طرح کی اوخ کے لارے راگلے ادب خمون دے صحابہ ہونا بایدہ ہو بعضی خلق ادب تم شرک ہوئی اللہ دے رحمو کی استاذ لاز دے خل کو ناوی مشرک دے زویم توی لاز کو لول زیخ پیم کلو زمان دا عقیدہ دا کہ دا استاذ پیم او دا بچی خپیم اخ کلے تا دے خون نسخون مندلے دے دا خو چچا دا بیدبی دروازی کلو کرے قلم بے ادب شو اللہ دی دنیا نا تا سے اگو رئی غذا نا برکت لارو حلقی نا خیر لارو علا چی دا ادب فضا و عرص خوشحالی خوشحالی و خبر پوری خبر رایا دیگی خدا کم بے ابل در تکوم انشاءاللہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ توی زکن اللہ رکو لاو دا ورتوی اے دخد بندان ما تچل مخایاں تا تپت دکنا دیزے کے سگلو بھی کئی ورطوی دا حسین ابن علی دے ورطوی ماتم پتا دا لیکن پاگ استرگو ورط اگورا چپکم استرگو ورط جنابی رسول اللہ علی دل صلی اللہ علیہ وسلم تا تد حسین ابن علی مقام معلوم ندے یو زلی زور سر روانو ما حسین ابن علی دا سے منڈی کرلے سرداری کونے ورطا کے ناستو پنی ملار کی ورطا وی بچیا زما پوگو باندی را سور شا حسین ابن علی پوگا مبارکو باندی سور کو حسین ابن علی دا جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسترگو مبارکو باندی لاسن مبارکی خدل ورطا وی اے بچوڑی آن دسور لیستر گی دی مپٹوا بے بور تلار نخکاری و بچی آد سورلی دستر گن دلاس اخوا کا حسین ابن علی چکل اللہ سن مبارک دخپل نکا دستر گو مبارک ہونا کولا اکلل نسرداری کونین ورتوی شنڈی دیرا نزدی کا شنڈی مبارک حسین ابن علی ورت پسر راتا اکڑے او سرداری کونین تینکو کئی مبارک واغ السلام
وتي حسين چیر تزي وې دې الکانو سره منډې وامه نبی عليه السلام ورته ولې بس ته زما په وګو کې نه زما در سره داسې منډې وام چې تاله تکلیف نشي دا نبی عليه السلام ته ډېر ګرانو سلمان فارسی ورته وای اے حسین ابن علی دې ماشومان پسې ته منډې وخی او به غرزي کې راشه زما په وګو باندې کې نه زما در سره منډې وامه چې تاله تکلیف ونه رسیږي سلمان فارسی له ملمانه راغلل او د مدین خار دی سلمان فارسی له ملمانه راغلل معزز خلق دی سلمان فارسی خو مشهور او معروف شخصیت دی ملمانه چې راغلل ورته وی چې سلمان فارسی وی چا و جستا متعلق دا مشهور خبر ده چې تا ته الله ډېر لوی شان درکړی هغې ویل دا تاسې خطا شوې زه په ټولو خلقو کې ناچیز بندوم زیمه ویل ښه روټۍ به خورو خو دلته یې نه خورو موږ به دښتې ته بوځې داسې ځنګلونو ته م بوځه چې سیل وکړو وایي ډېره ښه ده بس روان شو سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه میلمانه ورسره دي معزز خلق دی چې داسې لاړل صیبه ټکه نه غرمه ده بالکل ورته وایي سلمان فارسی وایه وایي موږ له د غوښې انتظام وکړو داسې بېکاره شی م نه خورو ګورې سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک وی خا داسی اسی روانہ دا اغم راغلا داسی بلم رالا ددری سلور حسینو تا سلمان فارسی اشارہ وکڑا داسی ٹولے راغلے او سلمان فارسی ورتوی دیکھ مکم اخوا خدا جدتی حلالہ کم او گوری پکی اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھ مکم اخوا خدا تاسو په لاس کې دی زه به درته ونیسم او الاله به کوم ورته به کوم درته ورته وای سلمانی فارسی مونږ ته پته نه وا ناګهانه د مرغو سیلاغه بلبل ته نه وړاندې دا ورته وای سلمانی فارسی دا ټولې مرغ ایستا په خدمت کې دي چې کمال اعلی ول غواړ اوس بستاخ بو ته درشي ته پکې اوستا ملمانه دی پکې خوخه کی ته اوستا ملمانه دی پکې خوخه یې مرغې نه بره په سیل باندې ګرځي سر باندې سلمانی فارسی رضی الله تعالی عنہ دا خو صحابی دی دا خو د لوی شان خاوند دی دا خو د لوی کمالاتو خاوند دی امام زہبی رحمت اللہ علیہ لکھلی دی الکبائر کی امام زہبی رحمت اللہ علیہ فرمائی وہ یو بزرگ پلا روان امام زہبی سے معمولی سڑیا نہ دے یو بزرگ پلا روان نمی اغلی کلے خمان نم ذہن نعوتلو حوالاً پہ امام زہبی الکبائر بانی درکڑا بے گو سک بار گوری نو بزرگ روان یو سره ور سره سنگی ملګری شو ور تویت محمدی وی آ وی ته محمدی ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی وی آ الحمدلله ور توی الله رب العالمین ستاسی دشان مطابق ستاسی په حق کې الله رب العالمین تورات کې فرمایلیو چې د آخر زمان پیغمبر علما د آخر زمان پیغمبر امتیانو داغي علما با په منزله د بنی اسرائیل د پیغمبران وای او دا زما د نبی ارشاد دی دروغ نه دی وای خان زمون پیغمبر موسی علیه السلام کانی تا دربور کو نو کانی نه الله پاک وبره او وستلې او مالم او ضرورت ته چرابانی پیا شربت سوس کی ورتوی انتخابی تکوا انتخابی تکوا امام زہبی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشق مخ قبلی تکو لزلی درو شریف پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی اولو صلو کوئی تے لاری تکڑ لی وی فرمائی لیا الہ العالمین خدا یدی کوئی نا یا اللہ تا اغا ابرا اباسا چد دی وربان دی تندما تشی
اگر فرمائی دو کوئی نداسی اوبران چھ ما خلی تا یوللی نو مکمل دشاتو ندیر خواگو دشاتو ندیر خواگیوی تک سپینیوی مزیداریوی ما ورتا او فرمائیل او جنابی رسول اللہ رشتے ویلی دی پیغمبر علیہ السلام امتی چھ امتی شوی قسم پا خودے قسم پا خودے بے بوچ کوئی تا ودرے گی خدا علا دا ایمانم غواری او غزام پاکا غواری آن دے او چاویلی مولی سب اوی با دو رکا تا منزو کیا بس یوزل گوٹ تا ودرے گی جسا غواری اگا با غواری ماس ما دی دا خبر ہوتا کم علیر مدرسہ کی کار روان دے دا بازی سڑے دے تو اوی یرا نو تب اوی که یرا دا ٹولی پیسی مالا تارا اوڑی دی دا کم دا طالبانو پا دو آگانو کی گی زمان دو رکا تا منزو شے دے زس شایم دا ٹول غزا دا حرامو نڈکا دا اوی یرا مولی سے دو رکا تا منزو ورطا ہوگی کانا لباس اوی مالا خودی پاک مالی خبر خودی دیرا مزیدارا اکڑا دا غد کاروبار تا پوس میں چوکا غد باندونو کاروبار کولو مالی خواہ کار کے دا باندونو او ما تا وی چی دو رکا تا منزو کانو دا سی عجیب وقت دروخ ہوئے یعنی دا تا دروخ ہوئے صرف تا قولن مسلمانی فعلن مسلمان کم زکی دے پس ترکو بے منو گو رئی